بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم تر طول وړاندې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ او بیا تر هر څه ګران ملګری سید صابر شاه صابر او د خوږو زامنو ته هر کلی وایم چې کابل ته راغلی او موږ یې خپل لیدلو خوشحاله کړو. ما به نور کله ډېرې خبرې کولې خو اوس لږ خبرې هم نشم کولی. نه هغه څه چې ومې ویلی شول هغه د دی په هر څه منظور کړي. مهاجرت که غمونه درلودل همدومره یې خوښۍ هم درلودې. زه چې د سختو حالاتو نه د کابل نه پېښور ته ولاړم هلته مې ډېر زر ډېر خواږه ډېر درانه ملګري پیدا کړل. د ډېرو ادیبانو دوستانو سره کېناستم او هغه غمونه مې چې درلودل هغه مې د دوی سره شریک کړل. لیکن په دې کې ځینې داسې کسان هم وو چې هغو د غمونو شریکول هم نه غوښتل او داسې هم وو چې هغو په مینه زموږ دردونه اورېدل او زموږ سره یې همدردي کوله. په دې دوران کې سید صابر شاه صابر هم یو هغه تنکی ځوان وو چې د ادب په میدان راګډ شوی وو. غونډې منډې یې کولې، لیکنې یې کولې، شعرونه یې ویل او په ادبي غونډو کې به ناست و. هم هلته سره آشنا شو. بلاخره آشنایی نوره هم پسې خوږه شوه، ناستې پاستې وشوې. خصوصا د ده بهارونه جنرال ستور د دوستانو دمځای و. زه به هم چې بیکاره کېدم هلته به ورتلم او ناسته به م کول، مجلسونه به م کول، په ادب به غږېدلو، په ادبي پرمختګونو، په ادبي کارونو به غږېدلو. د دې نتیجه دا شوه چې دواړه د تلوسې ملګري شو. ده د تلوسې ډیکلریشن واخیست او هلته ډېره مشکله وه چې سرکار دې د یو مهاجر په نامه هم اجازه ورکړي. لیکن د تلوسې مجله زما او د ده په ګډو نومونو منظوره شوه، ووتله او بلاخره شروع م وکړه. د تلوسې هدف فقط ادبي و او همدې ټکي تلوسه کامیابه کړه. دواړو تلوسه راوویسته، دوستانو مقالې راکړې. لیکن مشکل دا و چې د تلوسې لپاره مو داسې ثابته بودیجه نه درلوده او نه م سنجولې وه. په لومړي سر کې هغو دوستانو چې د تلوسې سره علاقه وموندله ګډون یې پکې وکړ، اشتراک یې پکې وکړ، هغه پیسې وې او یو څه ډېرې لږ نورې پیسې ترلاسه شوې. هماغه و چې د یوې ګڼې د نشرېدلو نه وروسته موږ ټکني شو. د دوهمې ګڼې په پوشتۍ مو یو مات قلم چاپ کړی و، نور مو هېڅ هم نه و لیکلي. لیکن هوښیار دوستان پوه شول چې د دوی قلم رنګ نه لري او کېدی شي مخ په وړاندې ولاړ نه شي. نو د بلې ګڼې لپاره دوی لیکونه راولېږل چې د دې مات قلم معنا څه ده. په درېیمه ګڼه کې موږ یوه ماته شمه چاپ کړه او د دې معنا هم همدا وه چې موږ رڼا کوو، لیکن په داسې حالت کې چې شمه مو ماته ده. او په همدې ګڼه کې مو لوستونکو ته د تېرې ګڼې د مات قلم تفسیر هم په یوه قطعه کې ولیکه. د زړه خانې مو تلوسې تلوسې، په مات قلم تشې خانې ډکوو، خومونه تش دي پیالې ډکې ساتو، له میخوارانو میخانې ډکوو.
دا دریمه غنه وا یواز یو بل غنه چاپ کړی شو څلورمه او په غومو د څو غنو لیکو کړیان یو کال مو تلوسه و چلوله او دلیلم دار اول چې دا موږ د دې لپاره په ځان زحمت راوست چې هغه کسانو چې د کال اشتراکی کړی هغو ته باید مجله ورسی نو مغه و چې بیا تلوسه مړه شوه لیکن هیره نه شوه ځکه تلوسې ډیر پاخه او خواږه ادبي ګامونه اخیستي وو موږ کوشش کاوه چې د تلوسې ژبه خواږه وي ادبي وي یوه وي واحده وي د ګډ لیکدود د بارګلۍ د لیکدود نمایندګي وکړي نو په همدې اساس په ټولو پښتنو لیکوالو کې مقبوله شوه او همکاري یې راسره شروع کړه د تلوسې دا ریکارډ که چا ساتلی وي واقعا د یوې درنې پښتو مجلې یو ریکارډ دی چې په تاریخ کې به پاتې وي نو دا زما او د صابر شاه د ادبي ملګرتیا یوه ښه نمونه او یوه ښه نښه او هغه څه دي چې تر شا پاتې دي همدې تلوسې زموږ ادبي تلوسې ژوندۍ ساتلې او ژوندۍ ساتلې دي سید صابر شاه صابر دې ژوندی وي د خپلو زامنو د خپلې کورنۍ سره تشکر او په عین حال کې د ډاکتر اسماعیل یون نه مننه کوم چې دا لویه غونډه یې جوړه کړې زه په تېره غونډه کې دوی ما ته زحمت ایستلی و راغوښتی وو لیکن زما حافظه دومره کار ونه کړ چې د دوی نه تشکر وکړم اوس هغه تشکر هم ځنې کوم او مننه